بسم الله الرحمن الرحیم. من وطنان عزیز سلام بر شما. امید است که خوب صحتمند و سرحال هر جایی که هستین همیش خوشحال و آرام باشین. بازم خوشبختانه که خداوند نصیب کرد دیدارک تا با شما بیننده های عزیز دوباره ببینیم امشب. و خوشحال هستم که من احمد نوید ظاهری با سایر همکارا در خدمت شما دوزاران بیننده قرار داریم. عزیزان بیننده، همواره ما کوشش میکنیم که کلپ های مختلفی از ولایت های مختلف از منصوبین امنیتی و شما بیننده های عزیز به نشر بسپاریم تا شما هم ببینید که در افغانستان امروز الحمدلله امن است و کسایی که میخواین کارهای خلاف قانون انجام بدن دستگیر میشوند و به چنگ قانون سپرده میشوند. تشکری خاص میکنیم از مطبوعات قماندانی امنی ولایت ننگرهار که همواره اینها هم فعالیت های خود هم به رسانه ها میتن تا منصوبین این ولایت نیز بیشتر تشویق شود در عرصه از ای که بتوانند تامین امنیت کنند در این ولایت و هموطنان ما، چی هموطنان عادی دکاندار و همچنان تجاران ملی که در این ولایت زندگی دارند بتوانند یک زندگی پر از آرامش و در یک فضای امن زندگی بکنن. امروز یک کلیپ بسیار خوب جالب دیدنی داریم که دیروز منصوبین قماندانی امنی ولایت ننگرهار در مربوطات حوزه نهم امنیتی این ولایت توانستن 7 تن از دزدان بسیار خطرناک و ماهر را دستگیر بکنن که اینها از یک تجار ما تقریبا در حدود 1 میلیون افغانی و همچنان 2 میلیون کلدار پاکستانی را به سرقت برده بودند که خوشبختانه بعد از اینکه این تجار ملی و چندین تن از همکاران از اینها را اینها میگرند تحت محاصره، بعد از او که پول از اینها را به سرقت میبرند و 1 میل سلا و همچنان موبایل ها، بعد از این نیروهای مجاهدین با خبر میشن از این قضیه و در تلاش از این سارقین میافتن که خوشبختانه نیروهای امنیتی با تلاش های فراوان حسن حوزه نهم امنیتی شهر ننگرهار میتواند این سارقین را دستگیر بکنه و پولها را از نزد از یا بگیره که توسط قماندان امنی این ولایت دوباره به مو تاجران پولهایشان داده شد. خوشبختانه این کلیپ در اختیار ما قرار گرفته که ما هم خواستیم از طریق برنامه خود به شما نشر بکنیم. شما هم این کلیپ را تماشا بکنید، در ادامه با ما باشید و همراهی ما نمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. در ننگرهار ولایت امنیه قماندانی مجاهدین و څلور تنه غله د غلا پر مهال نیولې دي. د ننګرهار ولایت جلال آباد ښار د نهمې امنیتي حوزې د رودات ولسوالۍ امنیه قماندانۍ او د شهره ټولې مجاهدینو په ګډه د جلال آباد ښار د نهمې امنیتي حوزې په مربوطاتو کې هغه څلور تنه غله نیولې دي چې یو څلور کسه کمیشن کاران وه د پمپو هغو پیسې راخیستې وې، غوښتل یې چې په بانک کې تحویل کړي. غلو لار ورته نیولې وه چې د غلو تعداد 9 کسه وو. کله چې کسان نیولي دي د هغو څخه یې پیسې، موټر، همدارنګه یو توپک و د هغو د خپل امنیت لپاره د ځان سره ګرځوي. دا ځینې اخیستې دي. د کمیشن کارانو سترګې او پښې او لاسونه یې ورتړلي دي. کله چې غلو حرکت کړی دي مجاهدینو ته خبر رسېدلی دي. لله الحمد مجاهدینو په همکاري سره د ټولې شهره د ورودات ولسوالۍ همدارنګه د نهمې امنیتي حوزې مجاهدینو غله نیولې دي. د غلو سره تقریبا چې د کسانو څخه یې پیسې اخیستې وې د پیسو تعداد 9,80,000 افغانۍ او 22,000 کلدارې وې. یو موټر و، یو توپک و. د غلو د جملې څخه یې 4 کسه نیولې دي. 3 کسه په تېښته بریالي شوي دي. مجاهدین هڅه کوي چې غله هم ونیسي، پاتې غله هغه هم د قانون منګولو ته وسپاري. همدارنګه دغه پیسې چې غلو د تجارانو د کمیشن کارانو څخه اخیستې وې نن ورځ د ننګرهار ولایت امنیه قمندان الحاج مولوي محمد فرید عمر صاحب په خپل لاس هغه پیسې ټولې هغه کوم تجار چې و هغه تجار ته وسپارلې. بسم الله الرحمن الرحیم. د ننګرهار ولایت امنیه قماندانۍ د نهمې حوزې زړورو مجاهدینو
او د شهرا مجاهدینو او د رودات امنیه قومندانۍ زړهبرو مجاهدینو چې د یو ملي تجار څخه غلو 22 لکه کلدارې او 9 لکه 80 زره افغانۍ وړې وي بېرته موږ خپل تجار ته وسپارئ خپلې پیسې دغه ملي تجار ته وسپارم. ډېره مننه مکسب. څرنګه چې د تېرې پنجشنبې په ورځ دوه ورځې مخکې زموږ منشیان د مرکز څخه راروان وو او جلال آباد صرافۍ طرف ته د باریکاو په ساحه کې غلو ورته چک پاینټ اچول او چې هغوی نه یې زموږ د منشیانو څخه روپۍ افغانۍ او کلدارې 9 لکه 80 زره افغانۍ او 2 لکه کلدارې اخیستې وې. په هماغه وخت کې موږ له د هغوی تر شا بل موټر موږ ته خبر راکړ. موږ په هماغه صحنه کې د امنیه قمندانۍ د ننګرهار ولایت په جریان کې کړله. دوی کور ودان ټول ارګانونه خبر کړله او د ټولو ارګانونو په همانګۍ سره غله ډېر زر گرفتار شو او پیسې مې هماغه وخت سره مجاهدینو لاسته ورغلې او غله یې هم گرفتار کړل. چې نن ورځ د شنبې په ورځ باندې قمندان صاحب محترم موږ ته خپل امانت راوسپارل. پوره کلدارې او افغانۍ ټول موږ ته وسپارل شو. موږ مارکو کې د نجیب په نامه باندې پمبې جلیل جي هغه هغه سره روپۍ را راکورې موږ سره پیدا راوړې ده روپۍ دغه د چک پاینټ را ورسې دغه چک پاینټ والا ولیاړو بس ویل چې و درګه دغه کې تلاشي اس موږ کوم کوم نه راغلم چې مارکون را ورچار ته زته سره پیل زو شاد لاسونه را لوتل سترګې را سترګې را لوتل لاسونه را لوتل روپۍ را نوښته بار ځکه په دشت کې وښکلو و چې وچه نه خوځه کې دې مرونه چې خوځه دې بس مغه سیم وژنو پوه شو. موږ د مارکون را روان شو د نجیب جي پم نه پیسې راوړې سره پیل او چې پورته راغلو راکتم راو کړنو د غازی امان الله خان کې پاټک را تا چولو واته و واته کسانو او بس موږ ونیو او هغه د بس اساس موټر کې واچو سترګو لاسونه لا وتل او پورته دغه په لویو موږ د نجیب جی او جلیل پم کې مزدوران یو دا ټول مزدوران دي. موږ دا روپۍ راوړو د دا ګیاس او د تیلو لزګونونو شرګونان دي. تیل پر روپۍ دي څلور کسان یو. موږ څلور مرګري په دې ګاډي کې راکېناسو. جمعه بعد درې جمعې بعد راځو موږ دا روپۍ د صرافۍ کې حواله کوو. بیا نیکان له زنګ وچو روپۍ مو حواله کړي. نو چې څنګه دې باریکاو فاټک نه راوختو دلته پارته چې رانږدې شو سپینه کورولا یو دم راتاو شو. موږ له چاپیان ووهو چاپیان چې ووهو شپږو کسانو چا ویل چې د دې ماشین امر راکا. موږ وجدا دې امر وې شاژور یو باسه شاژور مولوي سو کلاشنکو بیرانه واغسته چې وې والو مسما غوګونی لاسونه مراله وتر لستر کې مراله وتر لی او بس بدې وخت کورولا بشرا ورسیده. نو ګنډې رن واغسته بند مرګلې شهر راکو شو وې ولا ز قیس ولدې نعمت الله بننګرار ولایت وسیدونکې ما ته دغه وظیفه راکړه چې کله چې دا موټر راشي دغه وکسار کپار رقم موټر کې وو. دا پیسې خو چې کله راغلل بیا په وکسار کې وي وای ویلې چې دغه ساحه نه ته به دومره وکې چې ته به موټر ته کینې. اول نږدې مه راځه موټر ته به کینې چې کله موږ درته اشاره وکړه دغه ساحه نه موږ هم در سره یو. دغه موټر به د دغه ساحه نه وباسې دننه خرګوټي ته به نه باسي. نوم مې محمد خان د پلار نوم عبدالستار ته. موږ څلور د کابل نه راغلو د نجیب په واسطه باندې دلې جلال آباد ته. نو دلته مو شپه وکړه پلان مو وتړی ولاړلو سره هلته د مارکو په سړک مو چک پاینټ واچوئ. خلک راغله د شل لکه روپو راپور و موږ ته هغه هم ترې واخیستې. خلک مو بوتله غازی امان الله خان پارک ته. نو هلته مو لاسونه وربسته کړل ترې ولاړو حرکت هم وکړئ چې تر شا مجاهدین راپسې راغله موږ یې ګرفتار کړو. کله سلاوه موږ سره پارک تم چې کله خلک نه نوېستل زما وظیفه دا وه چې د دوی لاسونه وربسته کړو. لاسونه مو وربسته کړل پیسې مو واخیستې تې یو څه لاړو مجاهدین راپسې راغلو. بسم الله الرحمن الرحیم. زیرمل مې نوم د حیات الله زوی د کابل ولایت د سروبي ولسوالۍ اوسېدونکی یم. هغه ترتیب هم برابر کړې. نو داسې وه سهار راغللو د وخت چې دلته راغللو دلته یو دم ټول ملګري مو نورو هغوی هم سره ولیدل سره راټول شول. هغوی ویل چې داسې څه د پیسو ترتیب ده دغه پیسې به چا نه واخلو. مو ویل څنګه ترتیب باندې. هغوی ویل چې په چک پاینټ ترتیب باندې اخلو. د پیسو تعداد موږ ته نه و معلوم څونه دي. ما په کې وظیفه خالي دي موبایل اخیستلو والا چې موبایلونه مې ترې واخیستل. د غازی امان الله خان پارک سره مو چک پاینټ واچوئ. هلته مو ترې پیسې موبایلان واخیستل. سې لږ وړاندې لاړل مجاهدین راغلل او موږ یې ونیولو. زه سیف الله نمیرم د عبدالله جان زیان د بادغس ولایت اوسېدونکی یم. د مرغاد ولسوالۍ تېره شپه موږ راغلو دلته ننګرهار ته. شپه مو دلته یو ځای وکړله. پلان مو وتړی د غازی امان الله خان د پارک مخ ته. نو کوم دغه راپور چې و هغه راغی موټر مو رابر کړي. موټرو پیسې مو پورته کړلې. مجاهدین د شا د خوا راپسې خبر شو د هغې ټکانې راپسې وکړلې ږیره.
عزیزان بیننده، شما همین ویدیو را تماشا کردین. واقعا جای افتخار است که هر چیزوتر این اشخاص و افرادی که میخواهند به هموطنان ما از لحاظ مالی و جسمانی ضرر برسانند توسط نیروهای مجاهدین امارت اسلامی افغانستان دستگیر میشوند. این بسا جای افتخار است و در پهلوی از همکاری مردم نیز در این قبال بسیار مهم است که با این نیروها همکاری بکنند، چون که همکاری هموطنان ما نباشه به 119 پلیس تماس نگیرند، نمیتوانند نیروهای امنیتی به وقت زمانش که مواقع رخ میده بعد از او اینها اشخاص و افرادی که به همچو اعمال دست میزنند اونها را دستگیر بکنند. و بسیار جای خوشی است که هموطن ما دوباره توانست همون پلهای سرقت شده خود دوباره به دست بیاره و انشاءالله که همتون نیروهای امنیتی در سراسر افغانستان تلاش بکنند که هیچ هموطن ما انشاءالله متضرر نشه. نظریات هموطنان ما را از شهر کابل داریم در مورد امنیت شهر کابل. ببینیم که اینها در مورد چی میگویند. در مورد امنیت کلی سراسر افغانستان بلخصوص شهر کابل نیز کلیپ های هموطنان ما را گرفتیم. شما همین کلیپ ها را تماشا بکنین. با تقدیم نمودن این کلیپ ها شما را به الله پاک بی نیاز مسپاریم. شب و روز خوش داشته باشین. بیننده های عزیز، شما همین کلیپ را تماشا کردیم. برادر عزیز ما در کنار ماست، با اینا هم صحبت میکنیم که چقدر واقعا از زمانی که امارت اسلامی افغانستان آمده چقدر تغییرات آمده از لحاظ امنیت، چقدر مجرمین واقعا گرفتار شدند و به سزای اعمال خود رسیدن، چقدر این جرایم در شهر کابل و سایر ولایت های افغانستان چقدر کاهش پیدا کرده. سلام برادر. علیکم السلام، زنده باشین، جور هستین، بخیر. اسم شما چی است؟ اسمم عبید الرحمن. عبید الرحمن، این را بگوین که سابقش کده در افغانستان چقدر از لحاظ امنیت چقدر تغییرات آمده؟ والا اگر پرسان کنی انشاءالله فهمیدی تفاوت زیاد آمده، بخاطر که از جمهوریت کده تا حال فهمیدی زادوزی زیاد بود. موتوسیکلکی می آمد، اما اگر گفت میام موبایل تان بتین از دست ما می گرفت، دیگه مشکلات زیاد بود. حالا انشاءالله امنیت هم جای خوب تر است و حساب قاچاق مواد مخدره او را فهمیدی مردمشان فهمیدی گرفتار کردن و کم کردن. ما هم انشاءالله همکاری میکنیم که امنیت ملی افغانستان دیگه انشاءالله از خوش هستیم. اسم شما همین که شما میبینین از طریق رسانه ها که نیروهای امنیتی دزها، اختطاف شا، کسایی که مواد مخدر سودا میکنن دستگیر میشه، و خصوصا در حکومت امارت اسلامی افغانستان در حکومت قبلی که یک دستگیر میشد دورت اعلام میکردن چند نقباد یا از حوزه اعلام میشد یا از اون محاکم که رشوت میدادن یا کدام وساطت میکردن اعلام شد. حالا که شما میبینین چقدر احساس خوشحالی میکنین که همچو افرادی که دست به کارهای خلاف قانون میزنن دستگیر میشن توسط امارات اسلامی و به سزای اعمال خود میرسن، چقدر احساس خوشحالی میکنین؟ احساس خوشحالی زیادتر میکنیم به خاطر که حالا امنیت ما خوبتر است. شب تا 12 بجه 1 بجه ما گشت و گذار میکنیم، امنیت ما خوبتر است، ما خوش هستیم از امارات اسلامی. و از حساب دزدی وقت که بود فهمیدی مردم واسطه واسطه بازی بود، حساب مردم زنگ میزد یا رشوت میداد نفر اعلام میداد. حالا انشاءالله او گپا نیست، دیگه یک نفر که گرفتار شد و به سزای اعمال خود میرسه، دیگه انشاءالله ما خوش هستیم از امارت اسلامی. و مردم چقدر لازم است که با نیروهای امنیتی همکاری کنند تا در امن باشند؟ به خاطر که چقدر اوها کوشش میکنن باید هم قمام کوشش کنیم، به خاطر که افغانستان که است به حساب مادر ما حساب میشه، باید ما هم کوشش کنیم که برای وطن خود خدمت کنیم، همکاری کنیم با همشان دست به دست بشیم. به خاطر ما شما دیگه تاجیک، پشتون، هزاره فرق نمیکنه، کل ما یک برادر هستیم، از یک دین هستیم، اسلام هستیم، دیگه انشاءالله فرق نمیکنه. به خاطر ما زیاد خوش هستیم، به خاطر امن امنیت ما زیاد خوبتر شده. سر خوب، شما چی کار میکنید؟ من خودم شرکت دارم، شرکت سولار بیتری در حساب قلاچه، دیگه انشاءالله یک کمی کاروبار ضعیف شده، انشاءالله هم خوبتر میشه. شما که از یک درک مثلا رزق حلال به خود به خانواده خود پیدا میکنین، با همچو جوانایی که مردم اختطاف میکنن، دزدی میکنن، پول مردم به زور میگیرن یا به توسط تفنگچه و دیگه و دیگه، به این جواناش پیام شما چی از آیا کاری که یا میکنن کار خوب است؟ نه، این کار به خاطر خوبتر نیست که به خاطر دعو دنیا ان شاء الله به سزای اعمال خود میرسن. از این کده خوبتر است که این دنیا فهمیدی فانی است، او دنیای خدا خوبتر کنیم و این دنیا را فهمیدی برای عبادت کردن فهمیدی برای ما است کردن که ما عبادت خدا کنیم. باید بازم همکاری کنن که رزق حلال کمایی کنن، خداوند هم خوش کنن،
مردم خودم خوش کنن و حساب رزق حلال کمی کنن. با حکومت چی لازم است که به همچو اشخاص چگونه باید زمان جمهوریت واری برخورد بکنه یا مطابق قانون شریعت با اینها برخورد؟ در حساب قانون شریعت خوبتر است، بخاطر که امو حسابی که شریعت دین ما گفته امو را باید قوانین شفامیدی پیش ببرن. ما به امیال هم دیدیم که قوانین اسلامی را پیش بردن، یعنی خوش هستیم از پیششان. و علیکم السلام و رحمت الله. عرفان الله. عرفان الله چیر تجوان که بیتاسو؟ یه باگرامو کی؟ باگرامو کی؟ لپخوان امنیت و طول افغانستان که بالخصوص په کابل که څنګه دی؟ بس انشاءالله اوس ښه دی. ښه دی؟ هو لپخوان اوس ښه دی. پخوا څه مشکل وو؟ پخوا بس که یو شی او بل شی دغه سم نظام جوړ نه و، کله یو ځای کې بم والوځي، کله یو شی وشي ګرغلاګانې وي. اوس مثال امنیت ښه چک جوړ دی. یعنی شپې او ورځ تاسو کولی شئ وګرځئ په ښار کې یا په خپل سیمه کې؟ ولې نه کولی شو، ولې نه هر شی کولی شو. موږ ته څه پکار ده چې امنیتي ځواکونه سره څه رقم مرسته وکړو، څه رقم همکاري وکړو سره؟ هغه ستاسو خپله خوښه ده، څه رقم مرسته کوئ، دغه کوئ، چا سره کومک کوئ، غریبانه سره کومک کوئ، یا نور شی چې جومات جوړوئ یا مکتب جوړوئ مثال، هغه ستاسو خپله خوښه ده. یعنی هدف مو دا و که نه مونږ امنیتي ځواکونه سره څه رقم همکاري وکړو تر څو چې په امن کې وشو؟ مثلا یو څوک غلا کوي، یو څوک شراب خرڅوي، یو څوک د مثلا خلک آزاروي، امنیتي ځواکونه سره مونږ څه رقم همکاري به وکړو؟ تاسو سره څه مرسته وکړئ که نه، تاسو څوک شیشه خرڅوي، پوډر خرڅوي، د دې نه لاس ونیسئ، لاس دې واخلئ، دې سره لږ کومک وکړئ، دا شی مه کوئ، دغه مه کوئ، شیشه خرڅوي، پوډر خرڅوي. یعنی یعنی داسې ځوانانو ته مونږ تاسو تاسو څه ویل ورته لري چې غلا کوي یا د یو چا نه موبایل چوروي دا کارونه کوي؟ باید هغې ته اول یو دوه نفره ورته کینی، یو نصیحت ورته وکړي، یو ښه لاره ورته وښیي، او که بیا هم نه کیږي باید بیا یو څه وخت بندي شي، که همداسې وي که نه بیا بندي نه چې بیا هم راخوشي شي او بیا هم نه قرارېږي که نه بس بیا خو امنیتي ځواکونو ته څه پکار ده چې له ولس سره څه رقم چلند وکړي؟ امنیتي ځواکونو ته پکار دا ده چې بس ښه چلند ورسره وکړي. مثلا څه رقم ورسره مثلا دوستي وکړي که نه، ورسره همکاري وکړي، خپل شمیره ورته ورکړي چې که کوم مشکل پیښ شي ورته زنګ وکړي که نه. هو همداسې چې مثال د خبرې دلته پلانکي ځای کې دا سړی داسې کار کوي، ورپسې راشئ وینیسئ، یا تاسو کولی شئ راشئ یا که نشئ کولی موږ خپله وکړو. صحیح ده، او که هغه هم نشو کولی باید دا ولس دې راجیګ شي، دا سړی دې یو څو خبرې ورته وکړي، لارې ته دې راولي، که هغه سیم نه کېده نور هم حکومت خوشته دی. اوس انشاءالله حکومت جوړ شو او ډیر خدمتونه وکړه، او انشاءالله نور کارونه به موکي کنه، او افغانستان به انشاءالله اوس را جوړ شي، او کاروبارونه به هم خلکو ته پکې پیدا شي، او ډیر سهولت به پکې پیدا شي. هغه ځوانان چې ځي بهر ملکو ته ځي په لاره کې شهیدانېږي، په لاره کې غرقي، څو ورځې مخکې موږ تاسو شاهدان وو چې له بلغاریا نه څو جنازې راول افغانستان ته، هغې ځوانان ته څه پیغام لري؟ آیا خیر لاره ده چې لار سي خپل وطن پریدي؟ نه، هغې دپاره باید داسې کار وشي چې دلته یې ښه سهولت جوړ دی، دا داسې مستۍ دپاره ځي، د هغې پلار او مور دپاره دا پیغام زه پرېږدمه چې خپل بچي مه پرېږدئ، او یو څو نصیحتونه خبرې ورته وکړئ. لارې ډېرې خرابې دي، وضعیت خراب دی، دا زه خپله ګورمه، تمام خلک چغې وخي، په نهره مړ کیږي، په ناره مړ کیږي، هلته بیچارهګان پراته دي، څوک د ګرمۍ نه مړ شي، څوک د یخنۍ نه مړ شي. نو هغې دپاره دا پکار نه ده چې لاړ شي، او دلته هم انشاءالله اوس افغانستان کې ډېر کارونه را پیدا شو، او موږ خپله اول کار نه و، اوس دا انشاءالله ښه کاروبار دی، درې سوه روپۍ دیړي، دوه نیم سوه، دا ښه په طبیعت ورکوي، او چې په ځان سخته تېره نه کړي خو راحت خو نشته، دا خو که خارج ته هم لاړ شي ځوړند دي ډوډۍ خو نه دي، هلته هم خامخا کار روزګار به کوي که نه. نو هغې ته دا پیغام لرمه چې بس په همدې خپل هیواد کې او خپل مور او پلار سره په خپل کور کې یو قب ډوډۍ شریکه وخوري، نو خپل کور ته راشي او شپه په خپل آرامه وکړي، نو د چا احتیاج نه به هم خلاص وي، او د ډېر مشکلاتو نه به خلاص وي. ډېره مننه. خیر اوسې. خیر اوسې. ډېره مهرباني. کور دې ودان. خیر اوسې. ډېره مننه.
رید نیوز، جایگاه خبرهای متفاوت.